عیدګاه ته ځمه مونځ کوم او دعا هم کوم چې ته یې رانه کړې د خدای نه دا ګیله هم کوم. زه په جومات کې ودرېدم په مخ کې صاف کې خدایه، ډېرې زارۍ مې درته وکړې اعتکاف کې خدایه. تبلیغ مې وکړو سه روزې ته پکې هم لاړمه، مړي ژوندي و جنازې ته پکې هم لاړمه. له 3-4 زیات مې هم نفلونه وکړل، د قرآن پاک مې پکې 3-4 ختمونه وکړل. زه مې تعریف د خپلو ښو کارونو نه کومه، خو خدایه نن درته خبرې د خپل زړه کومه. زه مې تعریف د خپلو ښو کارونو نه کومه، خو خدایه نن درته خبرې د خپل زړه کومه. خدایه چې سترګې دې ورکړي وي او زړه هم لري، څوک چې زما غوندې په سترګو کې اوبه هم لري. ما جوماتونه مدرسې هم درله وساتلې، سخته ګرمۍ کې مې روژې هم درله وساتلې. خدایه منم چې دا په تا باندې احسان نه کوم، خو زه مین ومه چې وروستو بیا ارمان نه کوم. خدایه خفه نشې زه تا نه شکایت نه کوم، چې دا مې یاد وي بیا به چارې محبت نه کوم. منم چې هر عمل مې کړی دی د ځان دپاره، زما د روح ټولې ساګانې د جانان دپاره. منم چې هر عمل مې کړی دی د ځان دپاره، زما د روح ټولې ساګانې د جانان دپاره. د دښتې ګل و باران ونه شو تازه دې نه کړو، زما په زړه کې یو ارمان خو پوره دې نه کړو. د اختر ورځې به رنګینې شي مزه به راشي، ما انتظار ورته کولو چې هغه به راشي. ورځې مې ښې نه شوې په ژوند کې مې مزه رانغله، ستا د روژې اخري شپه وه خو هغه رانغله. زما خو 100% یقین و خامخا به راځي، چېرته زمونږ په زندګۍ کې هم رڼا به راځي. زما خو 100% یقین و خامخا به راځي، چېرته زمونږ په زندګۍ کې هم رڼا به راځي. ما ویل نکریزې غاړکۍ او شنه بنګړي به ورکم، ما ویل چې دا ځل اختر مبارکي به ورکم. به زه دعا کوم او ټکي د لمانځه ویلی شم، نو ستا مرضي د خدایه زه ورپکې څه ویلی شم. زه به منځونه هم کوم، زه به روژې هم نیسم، له مجبورۍ نه به په زړه پورې سپڼغې هم نیسم. زه به منځونه هم کوم، زه به روژې هم نیسم، له مجبورۍ نه به په زړه پورې سپڼغې هم نیسم. زه به پیسې ځان لګټمه، زه به کار هم کوم، خو زه به ستا د تورو سترګو انتظار هم کوم. زه به ملګرو سره هر رنګه سیالي هم کوم، زه به په دا ځلې اختر کې خوشحالي هم کوم. په زړه زخمي یم خو زما سره هنر غوندې دی، زه خو سپین غر یم زما زړه د لوی خیبر غوندې دی.